به به مونږه په منمل هانټینګ باندې یو ویډیو جوړو چې تاسو په هغه باندې پوه شئ. تاسو ته ما ویلي چې مونږ به منمل هانټینګ هم کوو او هانټینګ بای ټولز باندې به هم کوو. په ټولز باندې به هانټینګ کوو, په هغې کې به سب پری ټولز او ایکسټینشن یې سب به هغه زموږ سره پیړي. زه به تاسو ته په ټولو باندې کار کوم. نو کله چې مونږ مینول هانټینګ کوو, د مینول هانټینګ دپاره زموږ تیره څه شي ضرورت دی, نو هغه به تاسو لومبی ځان لدسې چل وکړی چې په ایکسل کې به ځان لدسې یو شیډ جوړ کړئ. ٹھیک شو, آئی کہ بتا سو دس یو شیڈول کے پیک بولی کہ ایس ان بیا پرائز بیا دلتا رائٹنگ ریو برانڈ امازون سائز ویٹ پی ایس آر ای بی اے ای بی ایم کیٹیگری. ٹھیک شو, اس دا تاسو جوڑ کو نو پدی بتا سو مینول ہنٹنگ کا وے. ٹھیک شو, کو اگر ار تر پار شیک تاسو جوڑ ولے شو خبردار پدی ایکسل کے زبردست جوڑی گنے چ پدی کی تاسو جوڑ. اس منگا مینول ہنٹنگ شروع کو تاسو دلتا گورے پدې کې وړم به مونږ راځو د پروډکټ انفارمیشن لا چې د پروډکټ ډیټیل انفارمیشن کم ځای رین. تاسو چې کله دا پروډکټ کولاو کو ټیک شو, نو تاسو به راکوشې دلته د ټولو کتا لاندې به راکوشې دته ګورای. ها, دا پروډکټ انفارمیشن ته راشه. پدې کې به تاسو سیک وړم به سنداري سند پروډکټ زموږ سره تاسو ورته ځنا کاپی کو. ټیک شو, کاپی هو کو او دلته هره دې پروډکټ ایسن پیسٹ. ٹھیک شو, در دے پروڈکٹ راغ ایسن. اس بیا پسی ردے پروڈکٹ متعلق سشے دے, نو ردے پروڈکٹ متعلق پسی بیا دے پرائس. نو پرائس آلریڈی دے پروڈکٹ براو. ٹھیک شو, دا دے 11.95 ڈالر. ٹھیک شو, بیا مادلتا پرائس کاپی کو. ٹھیک شو, ہاں بیا پسی دا پروڈکٹ مطابق تے رائٹنگ. نو دا پروڈکٹ رائٹنگ بکم زئی دی دتا سو گو رہے. ہاں, دا پروڈکٹ رائٹنگ دے دیر پاس تا سو کلک کو, نو ردی پروڈکٹ رائٹنگ دے 4.8. اوکے, کم زئی کے بتا سو کلک کے دل ترا کم سٹاروں دی کم جی ردی پاس بتا سو ماؤس کے دے نتا سو با رائٹنگ خکارشی 4.8 دے رائٹنگ دے. نو زبرل تولی کم 4.8 رائٹنگ شو. اس ریو دا دے پروڈکٹ ریو بس سنگا گورما دا پروڈکٹ ریو پتے سے کی دیتا گورے دا را پروڈکٹ ریو دا رائٹنگ دے لکھنو دا ریو دا 12448 دا بزل تولی کم دزان سر دا ریو دا 12448 دا را دے پروڈکٹ ریو دا. اس دا دلتا گورم چے آیا پا دے پروڈکٹ کے برانڈ شتا کنا برانڈ خرسیا کنا دے برانڈ دا رے او ایکس او سٹور در دے برانڈ نوم دے او دا دی کم دے در دیو سٹور ہم دے. نوزہ بدل تراشما دلتا ہو پکی نشتا کتا برا کوشما دلتا دی کم کسان دی نیو اینڈ دا بزا کولاو کم. ٹک شو, دا ما کولاو کو بدے کہ بوز دا نوم جسی کو ہاں چھے آیا دا نوم پکشتا کنا پکلا رہتا سو گو رہے جا خود دلتا نو دلتا پا دے کے برانڈ نشتا. ٹھیک شو, نظر بدلتا ہو لیکن برانڈ تے آؤٹ تے. ٹھیک شو, برانڈ تے آؤٹ تے. اس پا کے گور ہم امازان تے, امازان پا کشتا کرنا. ٹھیک شو, نو امازان پا کسی کوئے چے شپ پرام او سولڈ بائی امازانی. نو بیا پا کے امازان یہا داری شپ پرام امازان sold by amazon warehouse. نو امازان پکې شته, امازان پکې پخپلا شته. نو دلته بزو لیکم چې امازان پدې کې ان دی. ٹھیک شو, امازان پکې ان دی. و زدل تر اعظم سیز لچر دی پروڈکټ سیز کم تمره دی پروڈکټ سیز بتا سو رقم زره غوره دا پروڈکټ سیز تاسو ډیټیل تراشه الته بتا سو ایزی ملو شي. ٹھیک شو, دلته بتا سو غوره دا پروڈکټ ټول ډیټیل دي کم دی پدې کې بتا سو دا پروڈکټ سیز گور سیز اور ڈائمینشن تھی کم دے رہا ڈائمینشن دا یہ اوشے رہے. ٹھیک شو, دا دا پروڈکٹ سیز دے زمان سر دا مارا دے جانا کافی کو سوری دا رہا دے جانا مارا کافی کو اور دلتا میں دا پیسٹ کو. ٹھیک شو, دا دا پروڈکٹ زمان سر سیز رہا گئے. اس دا دے پروڈکٹ زمان گورم ویٹ ہو. نو دا پروڈکٹ ویٹ کم دے انتا سلطر آزائے ایٹم ویٹ داری
0.5 پاؤنڈ کې کم دی در دې ویټ نه دا مر دې ځنه کاپی کو او دلته مې رضان سره ولیکو ٹھیک شو ها د دې بیسر دې کم دی بیس سیلر رینک دا به زه ګورم نو بیس سیلر رینک پته تاسو په دې کې سی کوي بی ایس آر بیس سیلر رینک داری خدا خبر تاسو یاد ساتئ چې دا بی ایس آر دې کم دی په اره کټګری کې تاسو ته ما ویلیو جدا جدا ٹھیک شو اوس دا کچن اینڈ ڈائننګ کې دا دی 247 خدا بیا دې کم دی که نه په دې بله کټګری کې دا پایپ دی صرف نو تاسو به دا 247 والا کچن اینڈ ڈائننګ کم دی دا تاسو دلته بی ایس آر به ولیکئ ٹھیک شو اوس په دې په کومه کټګری کې دا دا دی په کچن اینڈ ڈائننګ کې دا ما کاپی کو په کچن اینڈ ڈائننګ کټګری کې دی پروت دی ٹھیک شو دلته مې پیس اوس په دې کې زه ګورم ای بی ایم والا کسان پکې څومره دي ای بی ایم والا کسان پکې څومره دي نه هغه به زه ایزی دلته راشم دلته دې کم دا کسان دي دا 15 کسان دي کم دي دا نیو اینڈ اولډ دې کې به دا زه ګورم ٹھیک شو اوس تاسو به په ای بی ای بی ایم باندې ما پوکړی چې ای بی ای بری کم دي ای بی ایم په کم دي ای بی ای به هغه چې شپ پروم امازون ډاٹ کام ای دا به ای بی ای نو دا ای بی ای یو دا شو کسان پدی کی دی کم دی ای بی اے والی سات کسان پدی کی ای بی اے والی اوس ای بی ایم والی دی کم دی ای بی ایم والی بسنگ مون گورو ای بی ایم والی تا گورا ہا دا ای بی ایم دی شپ فرام دا سٹور نوم او سولڈ بائی یو دا شو یک دا دویم دے دو دا تین دا چارو دا پانچو پانچ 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 دا چھ دا ستو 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 او دا اٹو دا امازون نہ رہا دا امازون پرش دے دا زانہ سٹور نوم یہ رہے اٹ شو ہا اٹ کا سان تھی کم دی دا اٹ کا سان پکے اے بی ایم والے دی ٹھیک شو اٹ کا سان پکے کی دی اے بی ایم والا صحیح شو د دې پروډکټ زما سره دا ایسن شو د زما سره پرایس شو د زما سره رائټینګ شو د ریویو شو د برانټ اوټ امازون پکې ان دې د زما سره سایز شو د زما سره بیټ شو د زما سره بی ایس آر شو د پکې ای بی ایم والے کسان دي د پکې بی والے کسان دي او د کټګری شو کیو کومه کټګری کې پروت ته نو دې ته وی مینوال هانټینګ بیا به تاسو راځي دا برزان سره دغل ته ګوره روزانه چې پروډکټ تاسو خوښ شیالو هغه به تاسو روزانه چې کوي جر دې پروډکټ بی ایس آر کم طرف تر روان دي په برزي لکه اوس نن تاو کوته یو دوه درې ورځې بعد بیا دلته دا بیا وګوره دا بی ایس آر بیا وګوره دا چې را 247 په بر روان دي که په کته روان دي ټیک شو دا به تاسو رسې ګوره بیا را دې دا ارسو ٹھیک شو نو دې ته وی مینوال هانټینګ دا خ کړاو واړی ه ګران شیرې دې ته وی مینوال هانټینګ بل یو پروډکټ تاسو ته کولاو ما دا پروډکټ هم کولاو کو فریم ورک دا پروډکټ ما کولاو کو ٹھیک شو دا پروڈکٹ مرل تک اولاو کو نو دی تک ہو رہے دا پروڈکٹ کم دے نوم شو دے دا سٹور نوم دے برانی دارے ٹھیک شو نو اس تا سرل تک ہو رہے ہاں دی نوم تک ہو رہے دی نوم تک ہو رہے ہاں او دی نوم تک ہو رہے ٹھیک شو دا پرائیویٹ لیبل دے برانڈ خپل لانچ کړه ٹھیک شو دې ته زو کړه دا برانډ د برې پروډکټ باندې ام دې نو تاسو دې ته ګوره هر دې نام تاسو دا لوګو دې ګم دا دای په لګولې را دای په ځان له دې برانډ خپل لانچ کړه دا پروډکټ دا برانډ پروډکټ ٹھیک شو اوس ګورو چې دې کسان لږه ځات ور کړه کنه